ځان اول کورګوره دا وکړو چې هرګز دا ونه یایو چې ټوپک پرې روخلم د طالب بدي به وکړم دا چې هرګز ونه یایو که کمزوری دی او که زورور دی ما مقصد نه دی چې تاسو کمزوري یا زورور دی دا کور د دغه فوجي دی 80% بجټ مې په والله چې اندغله څنده خیرله هو سرونه نشي سوتلی دا دغه کور دی چې په بادي زون ولړو او نه ویر کې مړه کو نه رشتې جوړې کو دلته تاسو اوس کوم یو کور دی چې ته به څه کوې ته به په دغه خوړ کې دغسې کېدې جړو به کوې او د یوه خبره به کوې چې کرنیل صاحب ما ته محترم یې مېلمه یې چې کوارې په موډي خو څوکیدار یې څوکیدار یې داسې څوکیدار یې لکه څنګه دغه مارکېټ له زه یې شپې څوکیدار نه سم هوبهو داسې څوکیدار یې دغه لا بیا زه 100 زره ورکوم ولا چې 100 لکه روپۍ الولې وړې او 100 لکه دغو نخترونه او دغو ګردونه مردوړې وړې ته داسې څوکیدار یې چې لوکا دې سوتې عزت ته په مو حق دی زه په ګډو وډو الفاظو کې نه یودم خو داسې به په دغه خوړ کې تاسو احتجاج کوو تش پې جوړو تش پې کې نو ډېر بېر وځو او زوی زوی له بې رسو دا یې تاسو کور دی د کرنیل کور مې ته پکې وخلو ګوره طالب چې څوک دی ولې ته طالب یادوم دغه طالب ته زه یوه خبره کوم صحیح کوم سلام نشته خیر دی دغه طالب ته زه یوه خبره کوم ته یې دغه پښتانې بچا یې په والله بالله چې دغه په سر باندې دغه په سر باندې 33 ارب د امریکې ډالر روغلل په استرالیا کې جزیرې پیدا شوې دا اوس آرمي چیف چې ریټایر شو بهر لاړو دنیا پیسې یوړې وایي ما د غریب طالب اوس هم په دا پوست سر کې خشکه روټۍ خوري ظالمه په ځان مې سپوی که په اسلام آباد کې دې پلاټونه وغوړه دا خو ته ټول پاکستان یې دا ایسور کړی دی ته په دغه ځنګل کې څه کوې دا فوجي په الله که د ملک وسوتي دغه خو یې ته امریکا وواله دغه خو ټوله دنیا کې یې ته پاکستان نه مخه کړي یرو نو دغله مې ګزارش دا دی چې مو ورور دی دلته به دغه ویل ما اورېدلی وو چې میدان له یې طالب راوستلی په یو اګریمنټ باندې چې دا دلته ورونی نه کوي اوس زه خبر شوم چې بله ورځ پولیس مړ کړی دی او په چیک پوسټ یې ډز کړی دی زه اوس په دا یریون یم چې دا ډز چا کړی دی دا خو چې په معاهده راغلي دلته کېنولي دي زه داسې خبر وم چې دلته یو څه خلکو رایه و چې روده شي خیر دی موږ په څه نه یایو خو رایه خبره دروغ وایي نن ټول قوم دلته ناست دی نو هغو ته هم دا ګزارش دی چې دا تورسارې په والله بالله چې په دغه رینګ روډ باندې ټوله یې بورکېنه ښځه ویایي چې ماما دوړر کړه نشته چې ګوره د سړي نه یې مال سي د سړي د خپله ځمکه ورکېږي چې سترګې اوښکې تلوي چې په پرېدې ژبه کې په رینګروډ سول څه کېږي دا قسم ده چې دغو فوجیانو په موږ باندې په زور وکړل او ښځې یې موږ سول ته جوړې کړلې زه اوس هغه ورځ بیا وینم چې وینه تالې شي زه ډورېږم او کېدای شي ما به آخري خبرې شي خو دا نه که یو مشر وژني او که 100 وژني ګوره دا لوکا یې todo او په جمهوري طریقه په احتجاج به بچوي نو سوال دا دی چې دا ښځې نوره ما ترسره